که په کام وطن کې خوار سوې لیونیه که په کام وطن کې خوار سوې لیونیه داسې وګڼه په دار سوې لیونیه که په کام وطن کې خوار سوې لیونیه داسې وګڼه په دار سوې لیونیه سمدستي ورسوه ځان که ژوند غواړې سمدستي ورسوه ځان که ژوند غواړې که د خان هر وخت په کار سوې لیونیه سمدستي ورسوه ځان که ژوند غواړې که د خان هر وخت په کار سوې لیونیه خپل پردي ګر سره حال درپسې وکړي خپل پردي ګر سره حال درپسې وکړي چې د کلي څخه بار سوې لیونیه خپل پردي ګر سره حال درپسې وکړي چې د کلي څخه بار سوې لیونیه مرد نامرده چې دې وپېژندل واوه مرد نامرده چې دې وپېژندل واوه شکر شکر چې هوښیار سوې لیونیه او له ایمانه له جنته به محروم سي له ایمانه له جنته به محروم سي که بنده ته تابعدار سوې لیونیه او دې وطن کې دې بیا نه پرېږدي و ژوند ته دې وطن کې دې بیا نه پرېږدي و ژوند ته له دروغو که انکار سوې لیونیه دې وطن کې دې بیا نه پرېږدي و ژوند ته دې وطن کې دې بیا نه پرېږدي و ژوند ته له دروغو که انکار سوې لیونیه او شاعران به د شعرونو کې تل ستایي شاعران به د شعرونو کې تل ستایي که تر خپلې خاورې جار سوې لیونیه شاعران به د شعرونو کې تل ستایي که تر خپلې خاورې جار سوې لیونیه منصوري بیرغ دې سر ته لګومه منصوري بیرغ دې سر ته لګومه که پر حق باندې سنګسار سوې لیونیه منصوري بیرغ دې سر ته لګومه که پر حق باندې سنګسار سوې لیونیه او زه کمال دې سر په خپل لاس غوڅومه زه کمال دې سر په خپل لاس غوڅومه خدای دې نه کړي که غدار سوې لیونیه زه کمال دې سر په خپل لاس غوڅومه خدای دې نه کړي که غدار سوې لیونیه که په کام وطن کې خوار سوې لیونیه داسې وګڼه په دار سوې لیونیه پیاوړي لیکوال چې کومه مشاعره تاسو ته ایښې وه په هغه کې زلمیو ځوانانو شاعرانو خپل کلامونه وویل په دې هیله په دې امید باندې چې د پیاوړي لیکوال دغه زیار به ستاسو د خوښې سبب ګرځېدلی وي او په راروان وخت کې به هم انشاءالله پیاوړي لیکوال وخت په وخت تاسو ته ادبي غونډې وړاندې کوي او خواږه شعرونه به وړاندې کوي تیمورشاه کمال له تاسو اجازه غواړم او زموږ چې کوم د نن مشاعره تر تاسو پورې در رسوي زموږ ریکارډینګ انجینیر طاهر لیوال دی د طاهر لیوال یو جهان مننه کوو چې زموږ غږ یې تر تاسو پورې در ورسوئ نو تیمورشاه کمال ته اجازه ورکوي د خدای په امان